السلام علیکم ورګو دا ریلمی سی 3 سیټ ته دا یونټ مونږه چینج کوو ورګو دا تاسو راخاري دا مونږه دا ټول ناول چې دی د دې صفایو کا کوم زړی یونټ چې وامه ته لري کوم چې خراب و آی نه پس چې دی ورګو خو صفایو مو کا صفای نه پس چې دی دا اوس مونږ پای باندې ببل لګو ورګو هغه مزه کا ویډیو ګران وسته چې ویډیو به ډیر زیات دیږي ببل لاغل نو بیا تاسو کیمرا چې دا مخ کوي نو هغه بیا صحیح کار نه کوي یعنی صفا به نه وي مرګرو دې کیمرې سره جوخ چې کوم ویډي سره سنسر وي نو سنسر به هم خیال ساتي چې باغې باندې در ببل لا نشي مستو سنسر به بیا چې کوم دی او بیا کار نه کوي دا مرګرو مونږ ببل لګولو او لګو دا کوم زمونه پاتې دی هغه دې دا کوم مرګرو مرګرو دا تاسو ډیر آرام سره ودا کوي چې نه ببل د نه زیاتم نشي جوړ خون له بتا سو ببل لګوي مرګرو مرګرو په تاسو چرته وای چې دا ببل موږ د کم ځای کې ملاويږي مرګرو دا مارکیټ کې تاسو ته په اسانه ملاوي دی شي مرګرو موږ یو نټه کینو دا بخارام سره تاسو کینوي او ګیر چا پیر نه چې دی رورو زور نو ورکوي چې ډیر زور ورنه کوي چې ستاسو یونټ کریک نشي که کریک شو بیا به ستاسو چې دی ستاسو یونټ چې دا به صفر زول شي یعنی تاسو بیا نوی یونټ راړی معمولی معمولی چې کوم دی دا به زور نه ورکه ګیر چاپیره نه چې دا ورشي مرګرو که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ راتلونکي ویډیو تاسو خو په اسانه ګورئ تاسو راښکاري مرګرو دا د دې شاته چې تاسو کوم ولیدو دا د کلیپ ته د یونټي دا لومړی موږ پریس کوو چې دې کې ته اوچت رانی شي که اوچت راغو دې کې بیا ګیر چاپیره رڼا ښکاري نو بیا بیا مزه نه وي مرګرو دا به تاسو ډېر آرام سره چې کوم دی تاسو به دا کوئ او د دې اړخونو له چې کوم ببل مرګرو روځي نو تاسو ته دغه چې سټیم کې ببل ولګوي او سټیم کې یونټ کینوي نو نه پس تاسو لر کوي ځکه چې باید ته بیا دې دا ډور کینو بیا به مسله دا وي چې مشکلات وي او په یونټ نه پس چې تاسو کوم ببل سیټ ته راوتي چې دا دې تاسو لر کوي نو آرام سره لر شي اسې دا داغونه جوړي ګیر چاپیره مرګرو معمولی معمولی ببل راوتي دي دې سره دا بیا ډېر بد ښکاري نو په دې وجه مونږ دا سفر وکړو دا مرګرو شاپر غوندې پرې لګېدلې د کپنۍ نه په دې یونټه باندې دا چې کله یونټه مونږ ولګوو نو نه پس دا بیا مونږ درکوو چې یونټه وچه شي ځکه چې دا یې مخکې ځکه نه درکوو چې په یونټه باندې بیا داغونه راځي تاسو پاتې شي مرګرو مرګرو مونږه یونټ ولګوله دې نه پس دې بیټریم ده بیټریم نه پس بیا دې د لاندې چې کوم فینګر دې هغه به لګو یعنی ګاډۍ سره چې کوم فینګر وي دې کور دې مرګرو کور ډېر زبردست کور دې مرګرو د ال سی ډی چې کوم دی یعنی دا یونټ چې کوم دی دا کلیپ دی دا د لختار مې صحیح پریس ورشي چې بیا رست مسله نه وي نو دا اوس موږ ورولو تاسو لختار ورولو نو
مرګره موږ وروستو یک سیټی چیک چې کوم پټه چې کوم موډل سره د یونټي هم وروستو دا د بیټری چې کوم پټه واغه هم وروسته نه پس په معمولی معمولی د بیټری پریس کو چې بالکل دا سلیم راشي یعنی یو ځای دی سر شي دا اوس موږ پاور بټن او مرګره چې موږ ایل سی ڈی کار کوي کنه کوي موږ موبایل آن کوو تاسو کتلی شئ مرګره زموږ ایل سی ڈی چې دا بالکل 100% کار کوي مہربانی بالکل مرغرو کیمرہ بالکل سب کار گئی دادی دکتنی شاپر دے مرغرو داتا سچ یونٹ مکمل کئی مرغرو چو چشی نبیات داتا سلر کو دشی دادی دپارے چی پا یونٹی باندھ سے داغ مغرانی شی یا سا داسی سے داغو نشی چی دادی سیفٹی دپارا لگی دری دی حفاظت دپارا لگی دری مرګرو دا موږ بیټری یا یو شی دا کوس دینه پس دی دا مرګرو د دې فینګر دی دا فینګر مرګرو دا به تاسو دې سره کته شي مرګرو دا به تاسو بیل کو پرسور ولې دې سیټ ته به موږ ورچې یا زمون فینګر سایت ته راوتی دی یا نه راوتی مرګرو دا زمونږ فینګر هم ریډي شو دې نه پس چې کوم دی مرګرو دا تاسو ته کتلی شئ دا د دې کیمرو او د فلش چې کوم دغه دی هغه دی یو بټن دی دې نه پس په موږ دا بټن یې لګوو مرګرو دې صرف دې باندې به تاسو لګوئ مرګرو ببل ببل مرګرو ډېر زیات نه لګوئ مطلب یا دا وي چې موبایل ډېر یعنی څنګه کوي بابل بدوره لګوي چې تاسو چې سورا ایریا چې تاسو د کیمرې شیشي نه سي نور ګورو نه پاس موږ د کیمرې هغه شیشه چې کوم دا هغه موږ ور وستا دا معمولی معمولی پریس کوي یې سیټ ته وګورې مور ګورو چې موږ د کیمرې شیشه چې دا آیا غادي پاره وته یا نه وروتي یعنی بیک سائڈ داغی سنگ دے سنگ نہ دے مرگرو بالکل لازم گا چکم کار بدی کیوں کو تاسو کتے شی مرگرو کا زبردست مرگرو دینو پس چی دے پس چی دے مرگرو مونگ بابو بٹنی لگو دا دی بٹنی دا بدی کی تاسو لگوی دی کی مرگرو دی دا غسیر تا جی کرا دا مرگرو تاسو لخاری دا مونگ ورگرو مرګرو د بٹن دغه چې وی دي سره کور سره چې کوم دی دې سره د دې ټلیفون غوندې وی او ټلیفون کې به دا ور ولای اس کو تیشی مرگو مرگو بلکل ریڈی کو مرگو دا غینا پس چکم دے اس پا دا مونگا چکو دا فنگر چکم دے دا مونگا دی کلپ پور ورو مرگو دا کلپ چی دے دا مونگا ورو دا فنگر دا مرگو دا مونتا سخارام سر ورو لئی چی تاسو نه فینګر دا پټه ونشتي مرګر مو فینګر مو وروستو دا اوس موږ چې دی مرګر دا اوس په مچ کوم کو دا موږ دی هټ سره دا ورور چې دا موږ دا غو کې نی یا نه کې نیوس فکر راځي او فکس نه راځي مرګر بالکل لازم نه دا
کور چې دا اوس مونږ کوشش کوو چې دا مونږ آرام آرام سره وګورو، مرګرو دا مونږ آرام آرام سره کینو ګیر چاپیر، مرګرو دا مونږ کینو دو. تاسو کتلی شئ مرګرو بالکل زمونږ کینچ کمینی یعنی بٹن یې هغه بالکل کار کوي مرګرو. دینه پس پس مونږ په دې یونټ باندې چې دی ربړونه ورولو، ربړونو خاصیت دا وي مرګرو چې د دې کلیپونه هم ملاوېږي، خو کلیپونه مونږ ځکه نه ورولو، کلیپونه اکثر چې دی یونټ له زور ورکي نو یونټ کرک شي مرګرو. دې ته اوس مونږ ربړونه ورولو، ربړونو سره مست دا وي چې لکه کرک کېږي نه آرام سره دی فکس پریس ورشي. تاسو کتلی شئ مرګرو زموږ یونټ بالکل 100% کار کوي او بټن هم چې دی 100% کار کوي. ربونو دا اپا سیټ ته چې تاسو دا کوم ښکاری دا تاسو ته کوم ښکاری دا جوړو هډه او باډي وا او دا چې کوم دا ولا مونږ نوی واچو دا او یونټ هم ولا واچو دا نوی هډه او کور چې کوم دا مونږ نوی واچو دا مرګرو دا بټن هم ولا واچو دا شیشم تاسو مخ کې مو بدل کوم مرګرو. که تاسو زموږ چینل سره اوسه پر سبسکرایب کړئ نو مهرباني کوئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، زموږ راتلونکي ویډیو ته د خپل پسانه ملاوي. بالکل مرګرو زموږ 100% کار هم کوي او بالکل ډېر زبردست فکس ورغو مرګرو. دینه پس چې دی هر څه نه پس زموږ موبایل بالکل ریډي شو، خو دینه پس به مونږ ربړونه ورولو، ربړونو خاصیت دا دی چې دی بالکل پریس ورشي یعنی اوچت نه شي مرګرو. مونږ سره ربړونه دي، ربړونه اوس مونږ ورولو دی. تاسو کتلی شئ مرګرو د دې تقریبا ټیم چې دی تاسو چې لرې کوئ، د دې ټیم چې دی کم از کم 2 غنټې 3 غنټې چې دا تاسو بالکل ربړونه دي ته خېجولي لګولي وي ځکه چې دا بالکل فکس ورشي. تاسو کتلی شئ مرګرو دا مونږ ربړونه ورولو، د دې سیټنګس داسې غونتی دي مرګرو. تاسو هم په دې طریقې باندې دا خپل موبایل ته یوټا دا کولی شئ لګولی شئ او همدغه چل ورسره کولی شئ مرګرو. دې چې کوم دی په مارکیټ کې د موبایل مارکیټ کې د دې کلیپونو غونتی ملاوېږي، خو کلیپونو مسله دا وي چې اکثر د موبایل سکرین ته چې دی زور ورکړي نو اکثر یونټه چې زمونږ دا کریک شي، نو چې کریک شي نو په زور شي بیا به تاسو نوې یونټ راړئ مرګرو. دینه دا ښه دا ده چې تاسو مخکې احتیاط وکړئ او داسې ربړونه ولا را پیدا کړئ مرګرو. دا موبایل شاپ کې تاسو د خپل اسانه ملاوېدی شي دغه ربړونه مرګرو. همدغه سیټنګ سره به تاسو ورولئ ربړونه. مرګرو دا به مونږ داسې ور وصل د سربړونو مونږ داسې ور ولو چې زمونږ یونټ بالکل فکس راشي یعنی پریس راشي. د تاسو کتلی شئ مرګرو مونږ ربړونه ورخېجو او سم ور وخېجو. دا به تاسو دې سرکلم بیا دوه دغه کوي او یو به دې سرکله کوي مرګرو. هم په دې طریقې سره تاسو خپله یونټه پریس کولی شئ بغیر د سمشینه بغیر څه دغه نه تاسو پر اسکول شي مرګرو خو په اسانه. مرګرو دا ربونو سیټینګ مونږه وکړو، تاسو په دې شي مرګرو دا مونږه وکړو او دینه بس بی بیا خیر آن کو تاسو ته تاسو بیا وګوري مرګرو. ربونو خاصیت دا چې دا ډېر زیات زور نه ورکوي ګیر چاپېره مونږ ربړونه ور وسله بالکل مرګرو. زموږ یونټه چې ده 100% کار کوي مرګرو. تاسو کتلی شئ